ښه په خیر راغلی. او مننه په خیر رالم. مننه خیر اوسې. لاره کې یو څه مشکل نه و؟ هېڅ مشکل نه و شکر. او ته څنګه وه لکه؟ بس شکر دی ښه یو. ښه ته هم په خیر راغلی. او الحمدلله. ښه دا خو ما ته چا ویلي وایي د کابل نه چې راځي په لارو کې غټ ګټ راولیدلې او ټوله لاره یې بنده کړې. نو لاره بنده نه وه؟ نه هېڅ مشکل نه و لاره خلاصه وه. ښه ښه زه ښه دی چې وعلیکم څنګه چلې بچې ته لا نه یې ویده شوې؟ پلار جانه د ډېره وخت نه مې یو پوښتنه په زړه کې وه مال چې له نوې کړم. وایه بچې څه خبره ده؟ پلار جانه ته چې کار ته ځې د 1 ساعت 100 روپۍ علي. زما په تنخوا باندې څه کوې؟ هسې پوښتنه مې وکړه پلار جانه. زه په 1 ساعت کې 100 افغانۍ اخلم. ولې؟ ښه پلار جانه 50 روپۍ ما ته راکړه. نو تا ته خو مې پرون 50 روپۍ درکړل که نه؟ اوس بیا په پیسو څه کې؟ زه لاړ شه ویده شه ناوخته دی. سبا به بیا وخته ښوونځي ته ځې. ښه نورې څه خبرې دي؟ یا وروره دې ماشوم ته داسې دومره خبرې وکړي دا پیسې به یې ضرور په کار وي. قلم کتابچه به پې اخلي یا به د مکتب کرۍ ورسره نه وه. واقعا ما ته داسې نه کول پکار. پیسې به یې سله په کار وي. هسې مې ورته دونه خبرې وکړې. یا وروره که ستا خوښه وي نور ګپ به سبا ولګو. موږ هم د کابل نه راغلي ستړي ستومانه یو. دا شپه به جوړه کړو. بلکل چې ستاسو خوښه ده زما د سره خوښه ده. او که چې شم په کار یې چې راوړم. نه خیر اوسې اوس هم ډېر په تکلیف کې شوې. نه مړه داسې خبره ده مېلمه د الله رحمت وي. داسې خبره ده یار. دا واله ورور اوده کېږو دا واله په شپه هم په خیر نو. زه ورځم. زه به انشاءالله سبۍ ته ګپ لګو. صحیح ده؟ که برق بندوئ دغې ځای نه بندېږي. صحیح دی انشاءالله. وده شه که نه بچې ناوخته دی. تاسو وده شئ پلار جانه ما ته خوب نه راځي. بچه زه پوهېږم چې ته ما نه خفه یې. دغه مېلمنو په مخ کې مې درته خبرې وکړې. خفه نه شي. حتما پیسې به دې چې شي ته په کار یي. دا واله دا واله 50 روپۍ. نه نو تا سر خو د اول نه یو 50 و که نه بیا نورې 50 روپۍ دې ما نه څه له غوښتې؟ پلار جانه ستا د 1 ساعت قیمت 100 روپۍ دی 50 روپۍ نه. پلار جانه ته سهار وخته له کوره ځې او ماښام ناوخته راځې او کله چې وختي راشي نو هغه هم مېلمانو سره ناست دي. ته ما ته هېڅ وخت نه لرې. پلار جانه دا 100 روپۍ ما د دې د خاطره جمع کړې چې دا پیسې ته واخلې او خپل 1 ګنټه وخت ما ته راکړې. زما دا ډېرې پیسې نه بلکې ستا مینه پکار ده. خپلو اولادونو سره مینه وکړئ. هر څه په پیسو نه کیږي. پوهیږئ ډېری خلک ستاسو د مینې وږي دي د پیسو نه.